الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد زو مختار احمد د هاوس اف ويزدم د پلیټ فارم نه د دریمي کلاس هغه د اسلامي کیسه هغه اخلم نو سرنګي چې نور تر منګ کلاس شروع کو او پاره کې منګه باس کو چې تیر شوی لیکچر لګ وروي ورکو نو دا غینه مخکې د دې کلاس ته شروع کېدو نه مخکې زه خبره یو هم خبره هغه ستاسو مخې ته هغه وړاندې کوم هغه کسان چې هغه سی اس اس اگزام لپاره هغه تیاری کوي کم کسانو چې پریپ شروع د سی اس اس لپاره پی ایم ایس لپاره د دې نه علاوه د ایس ایس چې کوم پوسټونو ته چا اپلای کړل یا څوک کوي یا د هغې لپاره تیاری کوي د دې نه علاوه ایف ٹی ایس دي این ٹی ایس دي او څومره چې اگزامونه دي نو هغه کې اکثر مونږ ته د نبی علیہ السلام د شجره نسب باره کې اکثر د دینه در سلور پنځه ایم سی کیوز دی نو نن لیکچر د انتهایی اهم دی چې دا لیکچر مونږ خپه غور باندې واورو ځان هغه د هر سنه بالکل فارغ کو دې ته خپه توجه باندې کینو نو ان شاء الله چې مونږ ته بیا په ایگزامونو کې هغه کې سم مسله نه وي نو اول مونږ راځو سیرت ته چې سیرت څه ته ویل کیږي نو عام طور باندې سیرت دا عادت او خصلت ته وایي سرنګه د انسان دا خوې دغه شانتي عادتونه دغه تمنګ سیرت وایو او دویم چې د علما اسلام چې دا غو په نزدیک باندې سیرت دا هغه نوم علم دا نوم د هغه علم د چې پاغه کې د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم دا شانتي د صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین دا غو په تاریخي زندګۍ باندې بحث وشي د تمنګ سیرت وایو او دا ډېر یو جامع تعریف ته د دین علاوه یو متقدمین یو ټرمینالوجي به یوز کړه متقدمین په اصطلاح کې هغه وی چې سیرت څه ته ویل کېږي دا غزوات او سرایو او حالات او واقعات دغه ته هغه سیرت ویل کېږي نو یو خبره دا مونږ وکړه چې سیرت څه ته ویل کېږي وای مونږ راځو چې د نبی رسول الله شجره نسب باره کې چې نبی رسول الله شجره دا مونږ بیان کوو نو د دې کم د نبی رسول الله نشه شروع شي او د عدنان پورې چې کم د نبی رسول الله سلسله نسب ده نو دا بالکل اتنټیک سورس ده دا د سې دي چې په دې کې د چا سره قسمه څه شوبه پکې دا ناراضي دا بالکل یقیني خبره ده او دا وجه چې نبی رسول الله په خپل باندې هم د دې باره کې چې د عدنان پورې چې کوم سلسله زبان د نسب ده دا بالکل ټیک ته دا غیر رستو دا غیر تحقیقي خبره دي چې په اخو باندې سو د عدنان نه په بره باندې اغه را سید اسماعیل علیه السلام پورې او بیا د اغه نوح علیه السلام او ادم علیه السلام پورې نو اولنې مونږ راځو محمد بن عبد الله نه دې کوم دا خیال ساتو چې دا بن نه ده اکثر کسان دې کې لږه غلطي کوي چې دې ته دا بن ته بن وي نو دا ره بن عبد الله او بن په عربی کې چې محمد صلی الله علیه وسلم چې دا زوید عبد الله ده بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لوي بن غالب بن فهر نو دا اكثر خلق دا فهر وي لكن دا پرونانس کیږي فهر او دا فهر کړه د لقب قریش ته او قریش شری دا تقریبا د د په اولاد کې سمره یې اغه ته قریش ویل کیږي بن مالک بن نظر بن كنانة دا اکثر كنانة وي لكن کتابی خبره دا د چې كنانة ده بن خزیمه بن مدرکه بن الیاس بن مزر بن نزار بن معد بن عدنان د دې زپوره دا امام المحدثین ابو عبد الله محمد ابن اسماعیل البخاری رحمت الله علیه اغه خپل کتاب کې د دې زپوره دا ذکر کړلی د دې نه رستو دا خو د نبی علیہ السلام سلسله نسب شو د دې نه رستو د نبی علیہ السلام په دې سلسله په نسب کې قصی بن کلاب رضی نو دا قصی بن کلاب د باب بارکه من دا باس کو چې قصی دا یو معزز سره تیر شو دی په عربو کې او د نبی علیه السلام په نیکونو کې راځي تقریبا پنځم نیکه د نبی علیه السلام دی نو د پیدایش دا په 400 کې دی او وفات چیرې دا په 480 هغه عیسوی کې شو دی د دین رستو په 440 کې پر مکه مکرمه کې د خزا قبیله دا مشری و نو 440 عیسوی چې کله راغله نو قصی بن کلاب د ولګیدا دغه د قریشو حکومت چیرې د هغه بنیاد جوړ کو او د قصی بن کلاب چې د هغه انسان د چې دارو ندوه د اول جوړ کړو د هغه زیره چې مطلب د اولنې پارلیمنتو
اولنه د میټینګونه ځای چې الته کې میټینګونه کېدو او د قوم کم در روان د مستقبل چې کم فیصلې وي هغه به په دې ځای کې کېده هغې ته دارو ندوای بیا د خزا قبیلې د یوې زنان سره نکاح کړلی نو د هغې نه د ده بیا درې بچي شو دي یو ته عبد مناف وایي عبدالدار دی عبدالعزا دی دی بیا ولګېد د خپله مشري عبدالدار له ورکه اخر کې دی وفات شو بیا د عبد مناف ده ته بیا مشري پاتې شوه بیا د عبد مناف چې دی نو د ده بیا بچي شو دي یو ته هاشم وایي هاشم چې د ده خپل اصل نوم د عمر دی دویم چې دی دا نوفل دی دریم مطلب دی او درې څلورم چې دی دا عبد شمس دی نو اوس دی هاشم ته راځو دا هاشم چې نو د ده اصل نوم دا عمر دی او هاشم دا اصل کې د هشم نه وتی دی ماتې روټۍ ته ویله کېږي مکه مکرمه کې دا قحط راغلی و نو دته به یې هاشم هم په دې وجه باندې وی چې ده به خلکو له هغه روټۍ ورکولی او د خلکو ډېر لوی خدمت یې کړی و د هغې نه وروسته ده ته یو ټایټل میرا شو چې هاشم عمر خپل اصلي نوم دی او هاشم چې دی نو دی بیا مکې مکر مدینه منورې ته تللی د بنو نجار یو زنانه وه د هغې سره بیا ده واده شو دی چې سلمان هم چې دی انشاءالله د هاشم باس کې باندې ده وایو موږ راځو د عبد مناف څلورم بچی چې عبد شمس دی نو دا انتهایي اهمه ضروري خبره ده دا ځکه موږ اولنۍ مخکې کوو دلته کې نو عبد شمس چې دی نو د ده زوی د امیه بیا د امیه ډینستي چې څومره د خلافت بنو امیه چې ورته ویله کېږي نو دا د دې عبد شمس په اولاد کې دا راغله او دا تقریبا د 661 هجري نه واخله د 750 عیسوي پورې د 661 هجري نو عیسوي د دې نه واخله او د 750 عیسوي پورې دا د دو بچای دا شو ده او دا خبره دلته کې هم ضروری ده چې د دو چې کله خلافت راغی د بنو امیو نو دو خپل دارالحکومت چې دی هغه دمشق کم چې دماسک کس ورته ویله کېږي هغه دو جوړ کړو د دې نه وروسته چې د عبد مناف په دې څلور بچو کې یو هاشم دی نو دا هاشم چې دی دی بیا تللی مکې مکرمې نه مدینې منورې ته د عربو عام قانون ده چې هغه تجارتي خلک او بزنس هغو به کوو نو د دې بزنس په غرض باندې هغو به د مختلف قسم ملکونو هغې ته به تلو خپل کاروبار هغه به یې کوو نو دی د مکې مکرمې نه راغلی مدینې منورې ته نو مدینې ته چې کله دی راغی نو په دې مدینه کې بنو نجار دا یو فیملی ده چې د هغې یوه زنانه ده سلمان هم تیری نو د سلمان سره ده نکاح کړلی د نکاح نه وروسته د څه وخت په دې مدینه منوره کې دی پاتې شو د هغې نه وروسته دا هاشم چې دی دی بیا لاړو دی یمن ته لاړ دی د تجارت په غرض باندې د یمن نه بیا شام سیریا ورته ویله کېږي مصر ایجپت چې کوم دی نو دی هلته کې لاړو نو چې کله دی د غزه علاقې ته راورسېد کوم چې د شام علاقه ده غزه نو په هغې کې بیا دی اخر کې بیمار شو اخر کې وفات شو د ده د وفات چې کله دی وفات شو نو ده چې کم د بنو نجار چې کم مدینه منوره کې کم زنانه سره ده نکاح کړی و نو د هغې نه بیا د ده بچی شو دی چې هغه بچی نوم دی شیبه او شیبه ورته هم په دې وجه باندې ویله کېدو چې دی کله پیدا شو نو بعضې وایي چې دای نیکفالي نیول وه چې دا ویښته چې اصل کې شیبه ویله کېږي ویښته چې کله سپین شي هغې ته هغه سپینوالی ته ویله کېږي شای بوډاوالی سپینوالی نو دی چې دا نیکفالي وه د ده هغه مور د ده چې دا به د اخر عمره پورې مطلب د ده عمر به زیاتي نو دا یو نیکفالي نیول وه او یا شیبه ورته په دې وجه ویله کېږي دی چې کله پیدا شوی د ویښتو کې لږ سپین ډکې و د دې وجه نه ورته شیبه وی نو دغه شیبه چې و دی چې کله وشو نو د دې د هاشم بچی دی دا شیبه چې ده ته عبدالمطلب وایي نو دا اوس موږ دا خبره کوو چې دا عبدالمطلب کوم چې یادیږي د نبی علیه السلام نیکه چې کوم مشهور نو ته دا عبدالمطلب ولې وایي عام طور دنیا خو دی په عبدالمطلب باندې دی پیژني لیکن اصل نوم د ده شیبه دی نو اوس موږ دا خبره کوو چې ده ته عبدالمطلب ولې وایي نو دا داسې وشو چې د عبد مناف چې کوم زامن و په هغې کې یو هاشم و دا خو د هاشم زوی د عبدالمطلب د دې هاشم بل رور دی چې هغه ته مطلب وایي لکه نوفل و مطلب و عبد شمس و نو دغه مطلب لګېدل دی د مکې مکرمې نه روان شو د مدینې منورې ته او ده ته دا اندازه لګېدل چې زمون چې کوم رور دی چې هغه هاشم دی هغه وفات شو دی د غزه په علاقه کې نو وی د هغه چې کوم بچی دی چې هغه زما وراره دی نو هغه خپل وراره دغه مطلب لګېدل د خپل وراره چې شیبه دی
نو دای مکی مکرمه ته دا راوستو نو چې کله دای مکی مکرمه ته روان نوته هغه وخت کې هغه سرنګ ها سورلیا نه چې نو پاغه باندې د ځن سر کې نو له نو چې خلکو کله ولیدو نو ټولو आवाज وکړو چې مطلب ځان د پر هغه غلام راوستو د مطلب غلام دی نو عبد المطلب وته تکوي نو د شیبنوم عبد المطلب نه نه لیکن دا خلکو په وجه باندې دا عبد المطلب باندې د مشهور شو دی نو عام طور باندې دنیا په عبد المطلب باندې پیژني نو دا عبد المطلب دا بیا د دا نور سرنګ عبد المطلب دا نور د ته بیا مکمل بچای پاتې شو ځکه چې دا مطلب د ترو دا وفات شو عبد شمس نوفل او هاشم دا خو د پلارو نو دا خو مکمل دا چې کله وفات شو نو دا غې نه رسته دا مکمل مشری دا اغا خپل د پلار نیکه هغه د عبد المطلب ته پاتې شو نو عبد المطلب دا د مکی مکرمه د مشر شو نو په هغه کې چې کله د مشر شو نو ریفاده به وته ویل کېدو دا غې نه علاوه سقایه ده چې حاجیانو له وبور کولی د حجابه ده دروانجیتوب چې کم د خانقابه هغه انتظام کول لی دا غی خیال ساتل لی دا ټول مشری دا عبد المطلب ته پاتې شو بیا عبد المطلب نکاح وکړو د چې کله نکاح وکړو دا غی نرسو عبد المطلب چې دل الله پاک بچی ورکړو په هغه بچو کې اولنې منګه دا عباس وایو حضرت عباس رضی الله عنه کم چې مشهور ده د نبی علیه السلام تر ده نو عباس رضی الله عنه دا یو ده بچی ده او نور نه کی روسته بس کو خو اول من راځو عباس رضی الله عنه ته چې عباس رضی الله عنه چې الله پاک دل عباس رضی الله عنه ورکو نو د هغه بیا بچی شو دی د عباس رضی الله عنه عبد الله عبید الله او دغه عبد الله د بیا علی او غیره چې پکته بچی دی نو خلافت د بنو عباس چې کمیا دیږي نو هغه د حضرت عباس رضی الله عنه په اولاد کې چې سمره بچیو د عباس رضی الله عنه دغه په اولاد کې خلافت ته بنو عباس یو راغل دی نو عباسی خاندان دا زمنګ سره شروع کیږي د 750 نواخله د 1258 پورې چې دغه ایسوی د دې پورې د دې د بنو عباس او د ګورنمنت او د دوه غو حکومت ته اوس دا خبره کو چې بنو عباس دولګې دلی او خلافت ته بنو امیه ختم کو هغه من پاغه کولو چې د بنو امیه کې د عبد شمس زامنو هغه د 750 پورې چې کله هغه ختم کو نو دلګه به یو خبره ده انتهایی اهمه ضروری عبد الرحمن الداخل پنو باندې چې دا د بنو امیه یو سړی ده نو دغه خلافت ختم کو په عربو کې د عربو چې سمره خارو دا غو چې سمره علاقه وي پاغه کې خو د بنو امیه د هغه خلافت ختم شو لیکن دغه عبد الرحمن الداخل د دې عربو نه د روانيګ او د پنا د پردیس سپین ته چې کم هسپانیا چوته ویل کیږي کم قرطبه چې کم یادیږي نو د الته کې د بیا ګورنمنت جوړ کړل چې هغه ځنه جدا یو تاریخ لري چې هغه څو ونیم اته سو کال د پ سپین باندې هغه بچی کړل نو یو خدا خبره مو وکړه بیا عباسی خاندان دا د 750 نه د 1258 پورې دراغلی نو د 1258 نرسته دو بیا کمزورې کړې شو دي د دو اولنې د عباسی خاندان د اکثر د ان ټی اس او کی اف ټی اس او کی یا نو سمره ټیسټونه دي کې اکثر دي چې د عباسی خاندان اولنې باچا سوکو نو دا الصفاح و تو لکیږي صفاح یو یا د دبرورو ابو جعفر المنصور په نوم باندې نو دا د اولنې بانی چې عباسی خاندان دا کریټ کړل دا د دوو کسانو کړل نو ابو جعفر منصور یا الصفاح بن منده د دواړو رونو بیا د دین وروسته په کم چې د خلافت د بنو امیه او چې هغه دماس کسو دمش تاغه دار الخلافه هغه جوړ کړو چې انت کې خپل حکومت انت کې جوړ کړو نو هغه لګیدلی د عباسی خاندان او غیر اورو بغداد ته چې بغداد خپل خار جوړ کو بغداد ته چې کله دو هغه داغه هغه دار الحکومت هر څه د دمش نه راوغستو او د بغداد ته راوړو نو بغداد چې په بغداد کې دو بیا خپل هغه کار شروع کړل او دغه بغداد چې دا انتهایی د علم او د علوم مرکز او پاغه کې هاوس اف ویزډم په نوم باندې د هاوس اف ترانسلیشن په نوم باندې دا لولو مثالونه هغه زمنګ د پر هغه پرات دي په 1258 کې د دوه وجه ذکر کړي چې ترکیان چې دغه عروج او بنی بویا د حکمرانانو هغه په بغداد باندې حمله وکړه عباسی خاندان د سلجوق ډینسټی چې د هغه زیر اثر راغلو بیا سلاطینی سلجوق هغه خپل ګورنمنت جوړ کو په روم اټلی چوته کومې لکېږي اناتولیا علاقه د پاغه کې خپل ګورنمنت هغه قائم کو
او د اناتولیه نه واخله د ایران پورې د دوه ګورنمنټ دا خور شو دا غیر نرستو اولنی داخله کی چې د اناتولیه نه د ایران پورې چې دوه کله ګورنمنټ جوړ کو نو اولنی صلیبی جنگونه چې شوري اولنی نشانه د سلجو خاندان د جوړ شو دا غیر نرستو د 1299 نه واخله د اون د 1922 پورې زمون سره چې څومره دی د عثمان امپایر وته لکیږي خلافت بنو خلافت عثمانی چې کوم ویل کیږي نو د 1922 پورې د دې سره غلي دا غین رسول ان شاء الله چې کوم موږ ورو سي د خپل باس پکو موږ به د 2020 ته ان شاء الله د دې سره رسو نو دا موږ په عباس رجلانو کې باس وکړي چې خلافت بنو عباس د په اولاد کې راغلي د دې نو رسول دویم چې دا غیدا کو د عبدالمطلب بچو مقویم دی سفار دی زبیر دی ابو لهب دی امیر حمزه دی چې د دې ټایټل د تلقب د سید الشهدا ورکول کیږي دغه شانتي د احد په میدان کې د شهید شو او حارث دی ابو طالب دی نو ابو طالب له الله پاک بچی ورکړلی چې هغه ته علی رضی الله عنه وایي نو دغه علی رضی الله عنه د ده بچی چې کوم امام حسن امام حسین بیا د هغو بچی زین العابدین په نوم باندې چې کوم یادیږي نو دغه ټول خاندان ته د دو خاندان علوی وایي او د دې نه وروستو عبدالله د لسم نمبر باندې او دغه عبدالله چې دی د ده د د دې عبدالله د الله پاک دله بچی ورکو چې هغه د محمد صلی الله علیه وسلم په نوم باندې یادیږي دا عبدالله چې د نکاح په وخت کې د ده عمر چې دا تقریبا بعضې مورخین او هیستري ور لیکي چې دا 25 سالو بعضې وایي چې دا 30 سالو بعضې وایي چې 27 بعضې وایي چې 18 لیکن اتنتیک سورس او زیات کتابونه چې کم مطلب په وسوخ باندې چې موږ خبره کوو نو موږ وایو چې یاره د 18 سالو د ده عمر د نکاح په وخت کې بیا دی لګېدل او د یوې زنانه سره یې هغه نکاح کړله عبدالله چې د هغې نوم دی امینه د هغې امینې د الله پاک دله بیا بچی ورکړلی چې هغه د محمد علیه السلام په نوم باندې یادیږي نو دا شو د نبی علیه السلام شجره نسب انشاءالله د دې نه بعد پر روان لیکچر کې دا به موږ دا خبره کوو چې د عبدالله له چې کوم بچی د نبی علیه السلام ورکړی شوی د ده پیدایش پوهیو نو د نبی علیه السلام پیدایش چې پیدا شوی کله دی او بیا نبی علیه السلام زندگی باره کې دا به موږ شروع وکړو انشاءالله امید لرم چې نننی لیکچر باندې هغه به تاسو پوه شوی که بیا هم تاسو په دې باندې نه یې پوه شوئ نو یا سزه کې تپوس یې بالکل زموږ نه تاسو تپوس کولی شئ در روان لیکچره پورې د زموږ سره اوسئ در نه پامه